سلام کوم او دوا د تکوم زما یو سو خبرې دي خو کبیرو مشران دي نه خپه کیږي چې زما کار ته کوم تکلیف دی زما کا بیانومه لمبر مال غواړم تحصیل اتیا زره خلق مې دی لوی واره زه چې له دې کوتل تحصیل سره مې تعلق دی دلته راځم زما ډېر زیات نسخان کیږي زمونږ بل روزګار نشته په غیر د پوجي نه وکړی نه د دې لپاره تا استارس کوم چې موږ ته دا تکلیف کوم چې موږ ته یو تحصیل راځي جوړ شي اتیا زره خلق مې لوی واره مهرباني وکړئ چې تاسو دې خپل او سره تم بیا مې چې کوشش را وکړئ چې موږ ته دا تکلیف کوم باقی په وطن کې زمونږ سکولونه جوړ دي د جینکو موزاله کانو جینکو هغه دولس کاله وشو جینکۍ بلډینګ جوړ دی او ماشټر یې نشته یوڅوک له نږدې راغلي او نه سبق جینکو ته ویلی دی په هلکانو په سکول کې مې یولس سوه واړه دي یولس سوه استادان پکې څلور دي یولس کله سنته څنګه دا او څلور استادان سکول وایي میرا باندې وکړې ډېر غټ غټ ټکې مې ترې واخیستو خبرې خو ډېرې زیاتې راځي خو چې کوم ته مې کوم تکلیف دی دغه درې څلور خبرې مې کوم. السلام.